سلام شو راكا غرورا شابا تكراشا زور شابا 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 زور كولك كنا مانا جي خوي ما كرا يا تمانيني مانا غندي پدي كار كي دروا ما مانا كوس كي لاړلي دسي شي شو ولي زرو نور کسان دا ولي کار کوم کی مستر کوم ولي چې دا پاره مارا وسته انسانان یو کسان اوري مانا از شرم ول راغسی مانا ولي گا وزرا وزه مې دل راو ارو مارا ته وزه دا کار دا پاره خرکاری دا پاره خو مې نه ویلی ولته ته مو نه خایڅ خود ته نه خیم دا سر ور ور دا غتو ته دا مانا خپته ارو تا ته بچی در په غاړي ما ته سره په غاړي د سره کوم ته چې دوم روي د مور خپل نه پات چې دغه نه شوی اما دون راغړ کلی ما دې ته پر راغړ کیږي ته ما نه کړی مکوا احسان نه باندې مکوا کوری سر روان سدي بیلوا ولی بیلوا تا کړی چې دیوسه پر تا څه غیم کړی ره ول دا په پونه چا راخل دا مزدوری نه تا مزدوری ته مزدوری دې کنه نه ولا سم ورځ د غول درا دا وګړه چې نه کوم او نه کوم نه کوم دې سر ورته ګور خرمی وي بجې ته ګور مړ اندوان هم کار نه کوي دا ټیم څنګه اندوان کار نه ولته دا چی شي دي ول زما دا د سر ترمنه چې تور شو دا خو ستاسو لپاره ما توره کړه ستا ورور لپاره مې توره کړه ته بچی دي هغې لپاره دې توره کړې زما لپاره دې سره توره کړې نه ده ولې مې نه توره کړې دا سور وګوره دې کار ته وګوره مړ ورکه سره وګه سره کوم نه ولې مې نه کې دا سره مې رورې نه ځه ولې مې نه نه پاکستان کې چې ناز راولې ګا دومره رور مې وس مې ته چې مزدورې راو نه زین کوم مال ټیکټ واله زم ولې ټیکټ دلواله مال ټیکټ واله زم ما تل غندې په دې پاسپورت ماسپورت کې مدروم دام درواله د سره کومه نه دې پاسپورت باندې څونه خرچه شه دې ویزه باندې څونه خرچه شه یار سو پښې ونی کومه د سره کار کومه نه لکه یو مخلوقات هر رو نی کوم سره که زم پاتې ما رو نی ونه شه نی ونه چار سې دې زین نه کوم نو ته به ولې ټیکټ ما دا کوم نو ګور او دا ګرمي وګور ما دا انسانيت ته لګ انسانيت دې څخه ما څه انسانات دې زګو داس انسانيت دې ګرمي یوې بجې ته وګور ما رزق نشته بل څه نشته راکاګه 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 و چې شته نه یې خو بشته د ګرمۍ ته وګور سره نه جوړ شول ایرورا رونا دا به کې کور ته څه څوک بم پیژې نه چې دا کومه بشان دا غوړې بشان دا دوه لس کال چې ما په سعودي کې تیر کړ چې پیسې خو ما ته په دوه لس کالو کې کړی سي شي او خو راوس کدهغه خود می کړی دي څه دې کړی ته ماته وو پاکستان کړه ته دا یو کوټه جوړه کړی دا څه دې کړی پاکستان کې ودی دال خوړل ته 500 روپۍ دل ته مې راوځه خو خو چرګان خو ته خپې سر نه تاسو راوړی ولې سر مې لاغه ځکه چې د غراب بوتل مې راوغستنه ورېجه مې در باندې خو چرګان پته شپ بوتل وکړ کی ورېجه او چرګان د پنجابینو خوراک ته په منګ روټي وخورا دا د روټي کار دی له ورېجو کار نه دی چې در مې وی خورم به مې نه غشې به مې نه کې ورځ کې لس بیره جګړه سره کې یار ته په خبر دا نه کوم نڅه کې زما کور ته ولې کور ته زم نه راغلې چې شلې راغلې مو چکر مې والو زم ما څه چکر لرې ورا وسته تزما پلاری ما ته اجل را وسته اج مې در باندې کو به ته مې نه ګل تزما کښ ورې زم څه کار نه کوم کښ ورور دین نه کوم ولې کار نه کې نه کوم مله مې نه غواړي هله کې مخلوق دې ته وګوره دې زما وژني مې په لای ته وګوره دا پاسپورت جب کې واچو نه نه شلې ورا باندې منې له نیولم ولاد چې دی پاسپورت باندې زم کتلې په نو ولادام هم دلته بغین والو که چی شي باندې دی باندې زم مال ما پاسپورت چې دی وښلا مال ما خام ټیکټ راوړ ما خام دی ټیکټ را نوړ ولا وژنم د سعودي بچا خو نه مزه ورشم تعالی ما خام ټیکټ را واخل ما چې ما د سلام چار سي وژنم دی د شپې ټیکټ تیر نه وړ وژنم دی ضروره د سکار کوم زه نه کوم بابا نه کوم نه کوم د سره کوم نه اجازه مکه وا اس خلک بدر پورې خاني به پاکستان کې چې لکه لاله لاله لاس ورته تیرې کرا او تخته نه غیر ضروره ز پنجاب پیسې لنګ بو د سره به ما پورې سو خان دینه کار نه تو خو تو خو مونږ ته مړه د انسانيت ته نه څو ګور تا خو مونږ سر نه دا په کومه راکا چې په نوشي کې راولې نو ولې پسې مې کې نه دا چې شي دا دا څو ګور دی دا ور روټس مونږ دی لا سنت خو ګور مونږ راکا ګون ته نشي راخته نه شم راخته ما نه پیړې نه شم ما پیړوالي کار نه نه ستار و دوله سکاله وشول ورون نه غلې مونږ په ما په پونه راک اول اول سره چې نه ورا شیرو کوټه کې کې نه دوه ورځې ملمستیو وکي دا چې شي شو و درې کسانو له مال نه لال کړ چا ولا پلان کې ځما ارور ما وته ویل د وسیو خیالي چيو ما وته لاله خپل چې خو دې لامل مستوبې د لوګو کنه ير نه مې ده په کار سره لټ ټیکټ والے احسان مې را باندې زه یو کار صبر اے چې و ال ته کوټ کې بیل شو چې سخر چپ ما راغلی ما نه واله ما نه ما خام ټیکټ واله روپۍ مول لرم ما غیند خل لرم چیر سړي د پلان سره یو روپۍ نشته نه مې ته ته وګورې دا نه منې ری لیونه ما کار سی ولا وژنه مې زه دا یخي وبو په سر واړه او چې ما یخي وبو وبونه د خوروا جوړه ده یخي وبو ګوره داس خبرته مې ته ما وژنه کنه ته چې ما مړ کې اورې رون باندې وای سکه چا باندې هغه به څوک ساتي ګډوم به ډمان دي جوړو په نه سړې زه د سره سړې نه مال ټیکټ واله زم
پاکستان کی پدی کپڑوں کی گرجی رم دسی گورا جیب خرچہ راسا نشتا دے دین چې مال ته نه یوټوب کوله والله خې روپۍ مې ګټې دا چی شي شو نه یوټوب دلتم کی ګلتا و مګره کې چا څه خبره وکم نه ایسو ودی چا تا سړی ته شمې تیا زو ته نه پرې ساس په کار کې سو کلمې لري شي ویلې نو نو تاسو په مال سر نه سر مون نه غرمې مون دا چی شي شو مون نه ما کله نیولې مسلمانه ته یار دا یو بچره دا نه وچلا چې مون زو کا روټي وخرا پنځه ملي ټاکین زه نه کوم ته سره کوم نه غین په دې کار کې وامه دوست نہ پلے پسر کا تاول اول من گم دقه شان نہ پلے دسمک دسمک نشتو سا دخ شو هو شو ادک چت با د چې وزي د سره کو من ور می نه یار نه نه مرا می مد سره یم نه کدا څه نه ونه دې ما خو چوک شته نه وزي د لاسه کی مال ما خام له ټیکټ راوړا ټیکټ تیرا نه وړو کنه ولار سب نو نو دا لاین شي راخ کړ دې خپل وخت هم دا چلای دې 200 میټر دې 200 میټر دې چپلار به راکاږي مزدوران نه راولی کونه نم روپۍ نه وزي مزدوران کونه نم د خان ګل خولې جوړه کله کې ورو چې نه کې کا اې د سره کوم نه دی سوري ته کینم کني د غاړې ما ورسوې کوټې ته کوټه ته وټو کوټه کې پدې څه ان پلار نه سوې کوټه کې پلار نه سوې مال ما خام ټیکټ پکار دي نور سم نه واړم زه مال ما خام ټیکټ راوړ چې زم زاله کا خیالي سو خبرو کوم هغه ورته ټیکټ وکیا چیر څه کې بس مال ما خام ټیکټ ته صدا موبایل لې نه کې مړ زګینوس په میتم غولې موبایل نه نه کې ځان نه د کونی جوړ کړي مړه دا سرونه د مو شرماول دی سرونه د مزدوري و کنه د سعودي له ونه راته ستا سر د مزدوري نه دی سړی دا چی شي دی دا سر چې تنخوا خو لګه خو و کنه تنخوا او تر تنخوا خبره کې ته کار نه شي کولای ته خو په څه واخلې کار څنګه نه شم دا یو له سم ورځ مې نه خر خونتي لګې کار نه شي کولای بس کټ کړه